بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږه پرواز کم بوپلګان په نوم باندې چې راځي، پیراسیټامول دې ته مونږه AM 404 ورته هم وایو. دا به نن مونږه ډسکس کوو چې دا مونږه په څه څه کې ورکوو او یا دا چې دی دا څه څیز دی. نو دا اصل کې زموږ سره په انفیوژن کې چې دی په 100 ml کې راځي او په دې کې 1 ګرام چې هغه پکې هغه موجود دی پیراسیټامول. انجکشن فارم کې چې دی 2 ml او 150 mg چې دی پر ml زموږ سره راځي. د دې اصل کې کار دا چې دا زموږ سره انالجیسک دی او انټي پایریټک دی، مطلب دا پر دردونو وغیره کې او دې نه علاوه چې کم دی تبه چې کمی په هغه کې ډېر زیات ښه کار کوي. او دا اصل کې زموږ سره یو اکټیو میټابولایټس دی د چا د پینیسیټین. اوس پینیسیټین چې دا څه څیز دی، نو پینیسیټین چې دا زموږ سره ایسیټو پینیټین انپور ایتوزایل فینایل ورته مونږ وایو ایسیټامایډ چې دا د هغې نه اغستلی شوی دی. دی ریسپونسیبل دی د کم اکشن دپاره چې دی یو انالجیسک افیکټ شو کوي او دا زموږ سره اصل کې ویک پروساګلنډین انهبیټرز دی. اوس که دا مونږ وګورو دا چې مونږ ورکړو دا زموږ سره پین ریلیور دی او دې نه علاوه چې کم دی پیور هم زموږ سره دا ډرګ چې کم دی دا ریډیوس کوي کمی او انالجیسک افیکټ چې دی هغه هم شو کوي. ځکه انالجیسک افیکټ شو کوي چې دی زموږ سره ځي او دی چې زموږ سره کم دا سنسري ټریک دی په سپاینل کارډ کې نه دی په هغې باندې څه کوي اکټینګ کوي. نو په دغه وجې باندې څه کوي پین ریلیور هم دی او کم دغه چې دی دا فیور چې دی هغه هم څه کوي ریډیوس کوي. د دې نه علاوه که مونږ وګورو نو دا زموږ سره یو ډیپریسنټ اکشن هم ورکوي، ځکه چې دی یو ډیپریسنټ اکشن ورکوي او د اکشن کوي په چا باندې په هارت باندې په برین باندې او دې نه علاوه چې کم دی نو هارت شو برین شو او سپاینل کارډ شو په دې باندې چې دی اکټینګ کوي. اوس تاسو به وایئ چې مطلب پرواز چې دی په برین او په هارت باندې څنګه اکټینګ کوي. نو څنګه چې مونږ ویلو ارچډینک اسید چې به ریاکشن کوي نو بیا زموږ سره په هغه کې کوز 1 او کوز 2 او کوز 3 او سایکلو اکسیجنیز 1 2 3 چې کوم او یو زموږ سره پروستاګلنډین E1 او E2 دا زموږ سره اصل کې پروستاګلنډین E1 انهبیټرز هم دي خو ویک او د دې نه علاوه زموږ سره سایکلو اکسیجنیز انهبیټرز هم دي خو سایکلو اکسیجنیز انهبیټر چې کم دي نو 3 د هغې انهبیټرز دي. اوس دی چې کله په هارټس او په برین باندې او په سپاینل کارډ باندې دی اکټینګ کوي نو دی چې کله په هغې باندې اکټینګ وکړي نو د هغې په رزلټ کې زموږ سره څه کېږي دی یو انټي پایریټک اکټیویټي شو کېږي. نو د هغې د لاسه چې دی هغه اکټینګ دی په چا باندې وکړي په برین باندې وکړي د هغې په رزلټ کې زموږ سره څه کېږي ډیکریز کېږي دا ټمپریچر چې کوم دی یو سیټ پوینټ باندې څه کېږي هغه ډیکریز شي. د دې نه علاوه که مونږ وګورو دا زموږ سره اصل کې سایکلو اکسیجنیز انهبیټرز دي. دی څه کوي دی انټرفیرینګ کوي د چا سره کم زموږ سره چې په دې باډي کې دننه کم ریاکشن کېږي مونږ چې څنګه وایي سایکلو اکسیجنیز 3 دې سیلو کې دی لاړ شي هغه دغه ته او دی اصل کې دی سایکلو اکسیجنیز انهبیټرز دي. نو دی په دې وجې باندې څه کوي انټرفیرینګ کوي د هغې په هغه سایکلو اکسیجنیز 3 چې کم دی د هغې په ورک چې کم کار دی کوي په هغه کې دی څه کوي خلل پکې پیدا کوي یعنې مطلب په هغه کې انټرفیرینګ کوي. اوس چې کله دی په دې کې انټرفیرینګ وکړي نو څه کار به کېږي دا سایکلو اکسیجنیز 3 چې کم دی دی اصل کې که مونږ وګورو دی زیاتر ایکسپریس کېږي په کم ځای باندې په برین باندې په سپاینل کارډ باندې او په هارټ باندې. نو په دې وجې باندې دا ډرګ چې کله مونږ ورکړو نو ځکه مونږ دا خبره وکړو چې په سپاینل کارډ په هارټ او په برین باندې څه کوي اکشن خپل کوي. نو دا په دې وجې باندې کوي چې د دې اصل کې هغه ریسپټرز په دغه ځای کې موجود دي د سایکلو اکسیجنیز کم 3 چې دی ایکسپریس کېږي په دغه ځای کې باندې په سپاینل کارډ په هارټ او په برین باندې. پرایمري فنکشن که مونږ وګورو چې دې سایکل دغه زموږ سره سایکلو اکسیجنیز چې کوم دی دا کوز 3 نو دې فنکشن دا دې زموږ سره څه کار کوي دې اصل کې دی ریګولیټ کوي زموږ سره ریګولیټ کوي کم د پین دا ریسپونس چې زموږ سره یا چې کم د پین ریسپونس دی دی څه کار کوي دی ریګولیټ کوي دی دا ریګولیشن د چا کار د پین او د پیور چې کم دغه د چا کار دی دا د ریګولیشن دا د سایکلو اکسیجنیز 3 کار دی. نو په دغه رزلټ کې دی زموږ سره چې دی څه کار کېږي دی لاړ شي په هغې اکټینګ وکړي د هغې پر چې دی په هغې اکټینګ وکړي د هغې اکټیویټي سټاپ شي چې کله هغه سټاپ شي نو زموږ سره چې به دی څه کوو ریګولیټ کوو به یې څه شي پین یا زموږ سره پیور نو هغه څه شي ډیکریز شي. د دې نه علاوه دا زموږ سره پوسټیلیټډ ورته مونږ وایي دا زموږ سره پوسټیلیټډ هم دي مطلب دی یو سایټ اف اکشن چې دی په چا باندې کوي په ایسیټا زموږ سره یو دغه دی انزایم د ایسیټا مینوفین سایکلو اکسیجنیز ورته مونږ وایو سیلون دا زموږ سره څه کار کوي د ایسیټومینوفین چې کوم دی دا زموږ سره دا انهبیټرز دي د چا د سایکلو اکسیجنیز چې د هغې سره دا د هغې انهبیټر دي یعنې مطلب هغه انهبیټ کوي. نو چې کله دا زموږ سره هغه انهبیټ کړي نو زموږ سره الریډي څه هغه پین چې کم دی او هغه پیور چې دی نو هغه ختم شي. د دې نه علاوه دا یاد ساتئ چې دی پیراسټامول ته مونږ دا په بوپلګان په نوم هم راځي په پرواز په نوم هم راځي یا دې ته په یورپ کنټریز کې AM 404 ورته وایي دا هم یاد ساتئ چې د AM 404 چې دا د پرواز یا د بوپلګان
نوم دی صحیح ده. او دا AM 404 چې دا دې ته په دې وجه باندې وایي چې دا زموږ سره اصل کې دا AM 404 چې دا زموږ سره دغه دی دا ایسیټو پینیټین N4 او بیا زموږ سره د ایتوزایپینایل ایسیټامایډ دی. نو د دې یو فارموله دې ته موږ AM 404 وایو. نو په دې وجه باندې راځو دې ورکړه چې دې څه کار کوي. دې زموږ سره اصل کې موږ وایو چې دا انالجیسک هم دی، انټي پایریټک ایجنټس هم دی، او دې اصل کې اکټیو میټابولایټ دی چا د پینیسیټین. نو تاسو ته ما الریډي وی چې پینیسیټین چې دی هغه څه سیز دی صحیح ده. نو هغه بیا زموږ سره دی ریسپانسیبل دی چا لپاره دا یو انالجیسک افیکټ چې کوم د ویک پروسالرین انهبیټرز دی. د دې علاوه کوم وګورئ دا یو موست امپورټنت ډرګ دی پس کې چې د زموږ سره کله موږ ټریټمنټ کوو د میلډ یا د موډریټ کمپین چې دا موږ پاغه کې مور کوو. د دې نه علاوه هر هغه کسان چې هغه ته اسپرین سره هغه کانټر انډیکیټډ دي. نو کم پیشنټ ته اسپرین یا ډسپرین ګولې کانټر انډیکیټډ دي چې کم کستا زموږ سره چې د کم ګیسټریک السر ورته شوی نو داغه لپاره بیا اسپرین ګولې چې داغه سره کانټر انډیکیټډ دي. او کپرس کې دغه مریض ته بیا پیور راشي یا ته پینی نو بیا داغه لپاره مونږ ډسپرین نشو ورکول، مونږ بیا پینډال ورکو ځکه چې هغه ته سره ګیسټریک السر ورته شوی. یا د دې علاوه چې کم پیشنټ چې هغه ته کاګولیشن ډیس آرډر شوی بلډ نو دا مونږ په هغه پیشنټ کې چې هم بیا ورکو صحیح ده. د دې علاوه کوم راشو په انډیکیشن کې مونږ وګورو مې نو دا ایر پین چې کم دی زموږ سره چې کم د غوږ دړي یا اوټایټس میډیا یا اوټایټس ایکسټرنا وته د غوږ دنه یا بهر چې کم درد راشي پاغه کې دا مونږ ورکو. کم پیور چې دی پاغه کې دا مونږ ورکو انټریک پیور چې کم دی پاغه کې مطلب کم ټایفایډ فیور چې دی. د دې نه علاوه هډیک شو زموږ سره چې کم دی میګرین هډیک شو یا ملیز شو ټوت ایک شو د غاښ درد چې کمی یا کم پوسټ ویکسین ریاکشن چې کم زموږ سره شي پاغه کې هم دا مونږ ورکو. یا زموږ سره چې کم دی شارټ بال سنډروم چې راشي پاغه کې هم دا مونږ ورکو. نو به تاسو وایي چې په شارټ بال سنډروم کې دا مونږ ولې ورکو. د دې شارټ بال سنډروم څنګه کار دی. نو په شارټ بال سنډروم کې دا کار چې کوم پورت چې دا غزم سره سکیږي هغه په سپاین انټسټاین کې نه دغه کیږي ابزورب کیږي. دا هغه د لاسه په دې کې سکیږي کریمپینګ پیدا شي. کریمپینګ دی چې څنګه یو باز نه ماشوم دسی یا پیشن هغه زما په کلمو کې درل یا زماره کلمې سو کراکاږي یا دسی شوکۍ دې ته کریمپینګ وایي صحیح ده. دې به انتهایی وجه درد چې وته مونږ وایو دا مونږ په هغه کې هم ورکو صحیح ده. د دې علاوه زموږ سره لیبر اپټیک اټروپي ورته مونږ وایي دې ته مونږ اصل کې جینیټیک نیوروپیتي هم وایو چې په دې کې زموږ سره چې کم لاس اف دا کې کم سنټرل ویژن چې دا غي زموږ سره کې لاس کیږي دا مونږ په هغه کې هم ورکو. د دې علاوه ټوبیکو امبلیوپیا ورته مونږ وایي دا مونږ په هغه کې هم ورکو. ټوبیکو امبلیوپیا چې دا پای کې پروواز ذکر ورکو چې دا زموږ سره دا ټوبیکو امبلیوپیا دا اصل کې زموږ سره یو ټاکسیک امبلیوپیا وشي چې دا کاس کې رچ د لاس د ټوبیکو د لاسه یعنی مطلب کم کس چې ډیر زیات سیګریټ سکي کنه نو په هغه کې زموږ سره یو کیمیکل چې هغه ته مونږ ساینایډز وایو او هغه ساینایډ چې کم دی هغه زموږ سره ټوبیکو امبلیوپیا پیدا کوي او دا ټاکسیک دی خطرناک دی چا د پاره د سترګو د پاره ځکه چې دا کم ساینایډ چې دی بار دا کس چې دی راکا ګرا کې د زموږ سره په بلډ ته سر په اکسیجن ته هم دغه کیږي په صاف پیپړو ته لاړ شي پیپړو نه بیا دا لاړ شي الولایت او بیا زموږ سره چې دی هغه بیا بلډ ته لاړ شي دا غ بلډ شي دا بیا زموږ سره چې چرته دا بلډ چې کم دی زموږ سره چې کم اکسیجنیټډ بلډ زی په باډي کې اکسیجنیټډ بلډ زی نو دا دغه چې کم دی د ټوبیکو دا ساینایډز دا هم لاړ شي یا د پلاستیک نوم دا دغه کیږي دا لاړ شي الته کې آیس ته نو په آیس کې زموږ سره چې دی واړه چې کم دی سیلز دی یا دغه دی نو دې څه کار کوي دا چې کله دا ساینایډ ډیس چې دی آیس ته ونه دې څه کوي دی پریونټینګ کوي کم دا سیلز چې دی په دې باډي کې چې دنه کم موجود دي چې هغه سیلز څه کوي چې هغه څه کوي اکسیجن ډیمانډ چې کم دی هغه پوره کوي یا کم سیلز دي چې هغه د اکسیجن نیډ دی نارمل دی هغه پوره کوي نو دې څه کار کوي دی هغه سټاپ کوي او که نارملی مونږ وګورو دا هام دی چې لپاره خطرناک دی د زړه لپاره د دماغو لپاره یا د نور کم ارګن لپاره او خو زیات تر چې د زړه لپاره د برین د دماغو لپاره به انتهایی خطرناک دی ځکه چې زمونږ په باډي کې د ټول ډیر اکسیجن چې دی هغه ضرورت چاته دی برین ته دی او هارت ته دی نو چې کله مونږ سارا کاګو په سا کې دا سیګریټ چې سوکس کی دا وسره هم لاړ شي په دې کې د ساینایډ دی هغه ساینایډ چې هغه دنه لاړ شي بلډ ته هغه بیا هارت لاړ شي د هارت نه برین تم لاړ شي دغه ساینایډ چې د برین پر سیلز کې چې دی وچورلېږي دا شانتی راشي هغه سیل شي هغه زمو سره چې دی ټاکسیک افیکټ چې دی هغه شو کینو په دغه رزلټ کې څه کېږي د ساینایډ چې پکې وچورلې نو زمو سره الته کې د اکسیجن ډیمانډ کم شي دې ته موږ سره ټوبیکو امبلیوپیا وتاي دا زمو سره په پروواس چې د موږ پاغه ورکو نارملی کوم وګورو نو زیاتره د موږ د دردون لپاره او د پیور د پاره چې د موږ ورکو چې پیور یا کم دردونه وغیرہ چې راځي چې هغه په مونږه کم کو نو دا د میکانیزم اف اکشن ورشا د پرواس کم ته چې مونږ پیرسټامول یا چې په